是我们的一些路人。په محبت کې په انسان یو داسې شی ولګي، په محبت کې په انسان یو داسې شی ولګي لکه په ونو بوټو پاڼو چې چینجی ولګي، په محبت کې په انسان یو داسې شی ولګي لکه په ونو بوټو پاڼو چې چینجی ولګي، او شامت کې راشي د وهلو غلې نه وي معلوم، د کټ د لاندې چې په غل باندې ټوکې ولګي. بل زه تاسو ته تاسو ته زما د اواز سم درځي؟ ما ته په دې کې ساوند سیستم کې ما ته خرابې ښکاري، نو زه مې لږ راور نه راغلم. ده خبر مونږ نه څه ګناه شوې ده چې روزانه نوی عذاب راځي، او اوس د باران سوال هم کولی نشو چې باران وغواړو سیلاب راځي. بل یو سنجیده شعر دی، انکار کوي پسترګو هم اقرار کوي پسترګو، انکار کوي پسترګو هم اقرار کوي پسترګو، هغه خو اوس د مینې هر یو کار کوي پسترګو، او کردار د دواړو یو دی خو اندازې مختلف دی، جلاد په توره وار کوي دا وار کوي پسترګو. زه تاسو ته پیروډي پیش کوم. کدی مینی تازڑ کی گی نو رازا رازا، پمزل کستڑی کی گی نو رازا رازا، کخر گاڑی کی سوری گی نو رازا رازا، نو رازا رازا، نو رازا رازا. خب مینہ بمجمی تا دوار ناستیو، خب مینہ بمجمی تا دوار ناستیو، د خیرات نه چې خبرې کې نو رازا رازا، پردې کور در پسې زه لیکلې نشم، کوارټر کې کو اوسې کې نو رازا رازا، د سروزرو کالې نشته زما وس کې، او کوم داسې ناوې کېږي نو رازا رازا، سلور خویندې او دوه میندې مې په کور دي، که جنګونو ته ټینګېږي نو رازا رازا رازا، تا نه مخکې زما درې ښځې موجود دي، سلورما که جوړېږي نو رازا رازا، ما خو کتی زما خو خوښه نشوي، که نکتا می ودی گل رازا